د افغانستان پر فضایي حریم د پاکستان د بي پیلوټه الوتکو ګزمې او د اسلامي امارت اندېښنې. درنو لیدونکو ستړي مشئ. د طالب لیکس په نوم د هکرانو یوې ډلې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت هغه لیک هم رسوا کړی چې پکې د پاکستان د بي پیلوټه الوتکو له ګزمو اندېښنه ښودلې او رسمي شکایت یې کړی. اسلامي امارت په دې اړه یوازې خپل شکایت وړاندې کړی. د اسلامي امارت یاد وزارت د امنیتي همکاریو او سرحدي چارو ریاست د 1403 لمریز کال د 9 میاشتې پر 24 په اسلام آباد کې خپل استازولۍ ته لیکلي چې د پاکستان بي پیلوټه الوتکو د افغانستان پر هوایي حریم ګزمې کړي دي. په یاد لیک کې لیکل شوي چې د پاکستان بي پیلوټه څارګرو الوتکو د دوی حریم نقض کړی چې د ننګرهار په پچیراګام، نازیانو او غنیخیلو ولسوالیو سربیره د پکتیا پر ځاځي اریوب ولسوالۍ او د پکتیکا پر شکین ولسوالۍ باندې د پاکستانی پوځ دغو الوتکو هوایي ګزمې کړي دي. د بي پیلوټه پاکستانی الوتکو په اړه د اسلامي امارت په یاد لیک کې د پاکستان د بي پیلوټه هوایي الوتکو د ګزمو کوردینات هم اسلامي امارت په اسلام آباد کې ل خپل استازي سره ګډ کړي دي. همدارز ډیره شوی چې پاکستانی پولیساتو په پکتیکا، پکتیا او کونړ کې د ډیورن کرښې له هغې غاړې پر اسلامي امارت د سپکو او درندو وسلو ډزې هم کړي دي. اسلامي امارت د دغو بریدونو کوردینات هم له شمیرو سره ثبت کړي او په اسلام آباد کې یې خپل استازي ته استولي دي. د لیک په پای کې راغلي چې اسلامي امارت د پاکستان له هوایي خوځښتونو او بریدونو څخه خورا تنګ راغلی او له یاد هیواد سره په جدي توګه خپلې اندېښنې ګډوي. که څه هم اسلامي امارت په وار په بیلابیلو وختونو کې د دغو هوایي سرغړونو او بریدونو پر تړاو پاکستانی لوري ته خبرداري ورکړی، خو په پایله کې یې هیڅ ډول ګام نه دی پورته شوی. اسلامي امارت اندېښنه ښودلې چې د پاکستان واکمني او پوځ اړوند شکایتونو ته چندان ارزښت نه دی ورکړی. اسلامي امارت ګواښ کړی چې د ډیورن کرښې په اوږدو کې د پاکستان بریدونه او هوایي سرغړونې پر دغه کرښه تاوتریخواله اله ډیرولی شي او د دواړو لورو پر اړیکو هم ناسمې اغیزې کوي. اسلامي امارت خپل استازي ته لارښوونه کړې ترڅو اړونده مسلې د پاکستاني واکمنۍ له بیلابیلو ادارو سره ګډې کړي. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.